السلام علیکم سټوډنټ، امید لرم چې تاسو ټول په خیر خپل ژوند کې نه به خوند اله ډېر ټایم نه دی کو راځي چې ډایرکټ سٹارټ کوو مونږ په نیکسټ پارت کې هغه دغه دی چې په دې پارت کې به ان شاء الله مونږ وایو د میټ پلاټ لیب مونږ سټډي کوو په دې پارت کې به ان شاء الله مونږ وایو چې مونږ په میټ پلاټ لیب سره ډیفرنٹ ټایپس چې کوم پلاټس دي هغه کم دی هغه مونږ څنګه جوړولی شو. مونږ په میټ پلاټ لیب سره بار پلاټ جوړولی شو، لاین پلاټ خو تاسو او کتو مخکې په پارت کې مونږ جوړ کو، هیسټوګرام مونږ جوړولی شو، پای چارت جوړولی شو، سکیټر پلاټ، کنټور پلاټ، باکس پلاټ، کویور پلاټ، وایلن پلاټ، 3D کنټرول پلاټ، دا ټول مونږه په دې کې جوړولی شو. که تاسو بیا هم تاسو دا مطلب که تاسو پر خپل پریکټس پر څه غواړئ نو دلته کې ما تاسو لینک هم درکړی دی، هغه تاسو کدلته نه یودولی شم هم چې هغه د ټاپ 50 میټ پلاټ ویژوالایزیشن هغه کې تاسو کمپلیټ ویژوالایزیشن کوډ هم ملاو دی. تاسو جست هم باندې کلیک کوئ تاسو د لپاره به کمپلیټ کوډ راځي. دلته کې هغه دا ویب سایټ دغه دی www.machineLearningPlus.com plot/top50 made plot visualization the master plots pattern. ښه جی دې پسته په دې کې به مونږ ان شاء الله وایو چې we will study some of the most used plot in matplotlib one by one. هغه مونږ سره چې کم دی هغه دی لږ باندې به زوم کما چې تاسو دې پر ښکاري ده. ښه مونږ بار پلاټ ګورو، هیسټوګرام به ګورو، پای چارت به ګورو، سکیټر پلاټ به ګورو او هغې پسه به کوویریانس میټرکس به هم تاسو ته ښیم ایز ا بونس. ښه جی دلته کې اول راځي بار پلاټ وګورو. بار پلاټ وایي چې بار پلاټ shows the distribution of data over several groups. It is commonly confused with histogram which only takes numerical data for plotting. It helps in the compare multiple numeric values. نو اوس په دې باندې بدنه سم چې بار پلاټ څه ته وایي، هیسټوګرام څه ته وایي، پای چارت څه ته وایي، به مونږ نه به ټول ټایم ځای شي ګا تاسو ډایرکټ وګورئ او عدل په نیټ کې سرچ کړئ چې دغه ډیفرنٹ پلاټس مونږ ولې یوز کوو. دلته کې به تاسو ډایرکټ ښایم چې دی ولا مونږ کوډ څنګه لیکو. ټیک شو، خفه کېږئ به ګوره نه د ځکه چې د مونږ ټایم ډېر شارټ دی او دا کورس ډېر زیات لینتي دی، نو زه وایم چې تاسو هم ټایم بچت شي او تاسو چې کوم شي چې امپورټنټ دی هغه تاسو زده کړئ. ښه دلته کې ما تاسو ته ورکړی هم دی چې دغه څه کم ډیفرنس دی هغه تاسو دا ویډیو پاس کولی شئ او دغه پړاو کولی شئ. ټیک شو، اوس مو راځي چې مونږ وګورو چې مونږ د یو سمپل غشانې بار پلاټ مونږ څنګه جوړو. ګوره اول به مونږ فیګر جوړ کو، اوس دې پسه به مونږ همیشه یو فیګر جوړو. فیګر به جوړ کو، فیګر plt.figure. دلته کې مونږ سره فیګر جوړ شو، په دغه فیګر باندې برنه د پلاټ ور پیسټ کوم هغه څنګه د بولی کوم x fig.add x. دلته کې ما خپل پلاټ چې کوم دغه ته ما پوزیشن خو چې 0 پوزیشن باندې 1 د ویډث وی او 1 د هایټ. دا ما ورکو ای پس سپوز دا مونږ سره لیست لینګویج C++, Java, Python, PHP. سټوډنټ مونږ دی د مونږ سره سپوز C کې 23 دی، C++ کې 17 دی، Java کې 35 دی، Python کې 29 دی، PHP کې 12 دی. زه وایم چې دا یو بار چارت جوړ کما چې هغې کې ماته ښکاري چې سټوډنټ چې کم دی هغه پروګرامینګ لینګویج کم دی او هغې کې څومره سټوډنټ دي. نو زه به جست دلته کې ولیکم ax.bar. ډېر اسان ګورئ، ډېر اسان دی ګورئ ورته ګورئ ax.bar. که تاسو هیسټوګرام لیکئ نو تاسو یې لیکلی چې ax.hist به مخکې انشاءالله مونږ ګورو. که تاسو پای لیکئ نو تاسو به ولیکئ ax.py. نو دلته کې سمپل زه لیکم ax.bar. نو ماته بار چارت پکار دی، دغه کې ما اول x اکس باندې ما ویر کو لینګویجز، په y اکس ما ویر کو سټوډنټ. هغې پسه پروسس سیم دی. ما دلته کې سیټ ټایټل وکړو، سیټ مې x لیبل مې سیټ کو، y لیبل مې سیټ کو. راځئ چې اوس وګورو چې څنګه ښکاري. نو دغه شانې مونږ بار پلاټ جوړ کو، ډېر اسان ګورئ ورته د ټایټل دی د مونږ سره C++ کې د مونږ سره دومره سټوډنټ دي، C++ کې دومره دي، جاوا کې دومره دي او پایتن کې دومره دي، PHP کې دومره دي. اوس که تاسو دې ته وګورئ نو دې کې موږ ته کلیر کټ ښکاري چې د مونږ سره ټول نه زیات سټوډنټ په جاوا کې دي. نو دې د وجې نه بار پلاټ ډېر امپورټنټ دی، ډیټا ویژوالایزیشن ډېر امپورټنټ چې هغه تاسو ته لپاره که مطلب اوس که زه سپوز انپړ کس هم که نه نو بیا هم ماته پته لګي چې جاوا کې چې څه هم دي په جاوا کې ډېر دي، هغې پسه پایتن کې ډېر دي، هغې پسه C کې ډېر دي، هغې پسه C++، هغې پسه PHP کې. نو بار پلاټ مونږ دغسې جوړو. اوس به تاسو وایو چې سر لږ باندې به ریل ورلډ ډیټا هم یوز کړو که نه. نو راځئ چې وګورو. زمونږ دلته کې ما جست دغه کړي دي چې اول نه مې خپله چې کوم ډیټا دی هغه ما دلته کې لیکلې ده. هغه زمونږ سره فایل کوم کلین فایل و، تاسو ته پته دی. راځئ چې اول تاسو د خپله ډیټا وښیم. زمونږ ډیټا دغسې ښکاري ګورئ. ټیک شو، ایریا سایز، بیډ روم، بات وغیره تاسو ته به اوس یاده شوي وي چې دا کومه ډیټا ده. امید لرم تاسو د کورس فالو کړی دی. نو دا مونږ هغه ډیټا دی چې کوم مونږ سټارټ نه یوز کوو، نو هغه ډیټا دی. اوس زه دا څنګه ګورم، ګوره دلته کې به زه که زه لیکم مطلب که زه دا وایم چې دا په دې باندې به زه دا پلاټ څنګه جوړوم، نو څنګه به جوړوم ډېر اسان دی. ورته ګورئ
دا ما کوډ ډیلیټ کو تاسو مخکې به کوډ لیکم چې تاسو ته پته ولګي دلته کې به ټول نول څه کوم یس ټول نول به فګر جوړ کما ای کې به ولیکم ما plt.figure ٹھیک شو ای پاسه به x is equal to fig dot add x's موږ به x خپل اډ کو هغه سره به په 0 پوزیشن لیفت نه باټم نه 10 2 and 1 2 and 1 زموږ سره width and height ما ورکو هغه پاسه دا وایم چې زموږ سره کم پرایس چې دی پرایس به ولیکم زموږ فایل کې دنه سیټي ٹھیک شو د کې به ولیکم سپوز دا به ولیکم چې سیټي او د سره بدلته کې ولیکم bath is equal to زمونږ فایل bath ٹھیک شو نو دلته کې د مونږ سره مخه کې bath مونږ سره شته د سیټي شته دا چک کول غواړم چې مطلب دا به څنګه ښکاري چې کم سیټي کې څومره bath سیټي ته نو زه کدا پلاټ کول غواړم دا بدلته کې کوم x ډاټ بار او د سره به ولیکم سیټي اینڈ bath ٹھیک شو او راځي چې اوس ډاټ سیټ x لیبل یو کو x لیبل هغه کې به د نو کوم چې سیټي دغه شانې ډاټ سیټ y لیبل ای کې به ورکم سیټي اینڈ bath او x ډاټ سیټ ټایټل بوم سیټ کو کنه ټایټل هغه سره به ولیکم کنټریز نه سره به ولیکم سیټي ورسز bath ٹھیک شو اوس کله دا رن کوم نو تاسو ښکاري چې د مونږ سره په اسلام آباد کې ټول نه زیات بترومان دي نه ټول نه زیات د مونږ سره دلته کې راولپنډي کې دي پس اسلام آباد کې دي پس لاهور کې دي پس فیصل آباد کې دي نو دغه شان اوس که تاسو د پر څه کنفیوژن وي چې مونږ به ریل ورلد ډیټا څنګه یوز کوو نو دلته کې ما ریل ورلد ډیټا یوز کوو ګوره ورته د مونږ سره یو فایل مونږ ریډ کو هغه پس مونږ یو ویریبل غن راغا سوسایټي اما بده کې سٹور کو بعد میں سٹور کو څنګه بچ تاسو ایکس واي کولو اوس په ایکس واي په ځای باندې مونږ سیټي ان باکس کو هغه مدل ته کې ورکو نو دغه شان تاسو چې کوم نه تاسو بار چارت جوړولای شئ په ریل ډیټا او په رینډم ډیټا سره اوس راځي چې مخې وګورو هیستوګرام دلته کې تاسو دا ویډیو پاس کولی شئ او دغه پړاو کې چې د هیستوګرام څه ته وایي او کله مونږ دغه کوو یوز کوو زه به ډایرکټ په کوډ باندې ورځم هغه دغه د مونږ سره چې راځي چې وګورو ښه اول به دا امپورټ کما پای پلاټ pandas numpy وغیرہ دا ما یو سمپل ارے جوړ کړی دا او دلته کې ما هغه شانې فګر جوړ کو ای پاسه ما x ایډ کو وغیرہ دلته کې به جست ولیکم x ډاټ هیست ٹھیک شو a and bins ګورې څه ته وایي bins وایي ګروپس ته bins وایي ګروپ ته دلته کې ما ګروپ کړی دی چې 0 25 50 75 100 نو دا مطلب دی چې 0 نه 25 رسې یو ګروپ جوړ کا 25 نه 50 رسې بل ګروپ جوړ کا 50 نه 75 پر سې بل ګروپ جوړ کا 75 نه 100 رسې بل ګروپ جوړ کا هغه ګروپ چې کوم دوس په مونږه ګورو چې 0 نه 25 رسې په دې ډیټا کې څومره ډیټا راځي او 25 نه 50 رسې په دې نمبرز کې کم نمبر راځي او دغه شانې ان سو آن ښه اوس دلته کې د موږ سره ایکس ټیکس ولا کنسپټ هم راغو ایکس ټیکس تاسو ما دلته کې خیالي و چې موږ سره یو میجر ایکس ټیک وي دلته کې یو منټ چې راشي دا د موږ سره ایکس ټیکس او میجر ایکس ټیک و دلته کې چې 1 2 3 سپوز دلته کې د ولیکم چې 1 2 3 او د کې دنه چې کوم یا موږ سره ماینر ایکس ټیک یا موږ ته صرف شو کوي چې 0 نه 1 رسې 1 نه 2 رسې 2 نه 3 رسې نو دلته کې ما جست ورکړی دي چې 0 to 100 ما ایکس ټیک اوم سیټ کړی دي اوس راځي کله د وګورم نو تاسو به دا هیستوګرام کاری دلته کې موږ سره هیستوګرام د تاسو خالي چې 0 نه 25 رسې د موږ سره 5 چې کم کسان دي مطلب د موږ سره 0 نه 25 رسې 5 نمبر دي چې هغه په دې ګروپ کې راځي 25 نه 50 رسې د موږ سره 3 نمبر دي 50 نه 75 رسې د موږ سره 5 نمبر دي چې دې کې راځي دغه شانې 75 نه 100 رسې د موږ سره 2 نمبر دي چې هغه په دې ګروپ کې دنه راځي دا شانې که تاسو وایو چې نه سر اوس مونږ ته تاسو داسې وکړئ چې مونږ ته ریل ورلډ چې کوم ډیټا دی هغه مونږ ته وښایه نو هغه به څنګه هغه مونږ ډېر په اسانه باندې کولی شو څنګه اول به دلته کې مونږ خپل ډیټا سیټ ریډ کو او ډیټا سیټ د مونږ سره کلین فایلډ هغه تاسو به الریډي ډاونلوډ کړی وي که تاسو پریویس لیکچر فالو کړی دي دلته کې ما جست ډیفاین کو چې مرلاز د مونږ سره څومره مرلي دي هغه ما د خپل فایل نه راواغستو هغه مونږ سره د مونږ فایل ایرین مرلا دغه شانې سیټي دی د مونږ فایل سیټي
ما بیا فګر جوړ کو دلته کې 8 ایکسس مې کو دا غا سیم سټپ چې کوم موږ سٹارټینګ نه کوو په دې میټ پلاټ سیریز کې خاجي دلته کې به اولی کې جست x.hist مرلا بیز ما ورته اولی کو چې 02468 ځکه چې ماته پته چې د مونږ ول چې کوم مرلې دی غا 8 مرلې نه زیات چا سره کور نشته دی ٹھیک شو نو دا وایم چې 0 نه 2 رسیده یو ګروپ جوړ شي 2 نه 4 رسیده بل ګروپ جوړ شي او 4 نه 6 رسیده بل ګروپ جوړ شي 6 نه 8 رسیده بل ګروپ جوړ شي نو زمونږ چې فایل کې څومره مرله دي هغه اتوماتیکلی دی کې ډیفاین شي چې هغه په کم کم ګروپ کې څومره پلاټ راځي او دلته کې دا ګورم چې x.set x ټیک ما او کو x ټیک دغه دی چې کم دغه چې کوم سره د x ټیک دلته کې 0 نه 25 د کم د لاین چې کوم دغه ما ډیفاین کوم 02468 ځکه چې دا ګورم چې 0 نه 2 رسې چې کوم دی هغه څومره هغه دی موږ سره څومره پلاټ سي مطلب چې هغه 0 او 2 مرلې میانس کې دي نو اوس کله دا کوډ رن کوم نو تاسو بدل د ښکاری چې د موږ سره 0 نه 2 مرلې رسې چې کم پلاټ دی هغه دی ټوټل 25 پلاټ دی ٹھیک شو دغه شانې د 2 نه 4 رسې چې د موږ سره پلاټ کم پلاټ دی هغه 15 دی 4 نه 6 رسې چې کم دی هغه موږ سره هم 15 دی 6 نه 8 رسې د موږ سره تقریبا د 15 16 17 رسې دي ٹھیک شو نو دغه شانې هغه موږ کولی شو او دلته کې ما چې د کم فایل یوز کړی دی کې لیمیټډ ډیټا دی تاسو سره به داسې فایل هم چې هغې کې په لکاو باندې به ډیټا نو هغې والا ریزلټ په بیا ډفرنټ راځي نو جست بیسیک کنسپټ چې کوم دی هغې باندې تاسو ځان پوهی کې هغه دغه شان دی چې هیسټوګرام تاسو څنګه جوړولی شئ بینز څه ته وایي بینز ډفرنټ هغه د موږ سره ګروپس دي ایکس ټیک څه ته وایي هغه د موږ سره چې کم دغه شانې دا ډیټا دی 0 to 25 دغه چې تاسو دا شو کول غواړئ دغه دی نو دغه او بیا سیټ ټایټل مونږ څنګه جوړ کوو او ایکس لیبل او وای لیبل مونږ څنګه کوو امید لرم چې دلته رسې تاسو ښه پوه شوي یې ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې د چې کوم دی هغه به مونږ سره اخیری پارت وي او په هغې کې به مونږ ګورو چې پای چارت څه ته وایي او په پای چارت باندې مونږ مختلف قسم ته ډفرنټ فارمولې څنګه اپلای کولی شو هغې سره به مونږ ګورو چې سکیټر پلاټ څه ته وایي او هغې سره به انشاءالله مونږ ګورو چې کوریلیشن میټرک څنګه کوي او دغه پاسه به انشاءالله زمونږ چې کوم میټ پلاټ ولا هغه د سیریز دا به ختم شي هغې پاسه به مونږ انشاءالله سټارټ کوو مشین لرنینګ نو اجازه غواړم انشاءالله په نیکسټ پارت کې چې چېرته ځای ما ډایرکټ نیکسټ پارت پلی کوئ او زده کړه کنټینیو ساتئ